السلام عليكم ورحمة الله. تغا بس ما بلاس كده دادا شادي تاسو دا ویډیو لګ مخکې وګورئ، دغه د ورور خلیل ویډیو. مور خو به دې نه یې؟ نه نه نه، میرمن دې؟ نه نه، میرمن خو دې خدای وبخښي. میرمن خو دې خدای وبخښي. خدای وبخښي. ولې؟ هغه شهیده شوې، تنهایی باندې نه شو کوی، دغه زرنګ ته رسیدګي کوی شو. ښه تکړه سړی یم، بارم جیګوی شم، بارم کته کوی شم. ښه، بس دغه راته مناسب ده چې دغه راته تاسو وخت که چېرته زرنج واخلو کار روزګار دې ښه شي کوی سي یاره. هر څه کومک مرسته چې د مونږ چا سره له وسه کېدله مونږ به کوو. ها ولې، الحمدلله دغه د خلیل ورور لپاره پیسې را جمع شوي، چا چې هم مرسته کړي الله دې ورته اجرونه ورکړي، الله دې په جاري صدقه کې ورته حساب کړي. نو راغلم بیرته زرنج ساحه ته، زرنجونه ولاړ دي ورزو بلند دي. السلام علیکم. جوړ بخیر، ستاسو خیر ده؟ خیرات ده، قراری ده، میز خوال ده؟ ان شاء الله مستعد ده. څنګه خې؟ ان شاء الله یخ سره. څنګه استه دغه د زرنج قیمت څو ویلو؟ یو لکو 15500 روپیه. دا دی وروره، یو لکو 15500 روپیه. دا حساب کړه په څومره؟ ته حساب وکړه. تاسو حساب کړئ ان شاء الله. خو ته حساب کړئ سړي رښنه ترا کړه، یو دته ورکه، دا ته حساب کړه، دا بل دې بل ته ورکه. مونږ به کوشش به مداوی تاسو په شمول باندې چې تر څو پورې خپل هیوادوالو ته داسې کار روزګار زمينه مسایده کو چې هغه انده کې په خپل خو درېږي. مونږ کسان ګورو ځکه مخکې مو داسې ځینې تېروتنې شوي وې، چاته دوکان جوړ کړه هغه به بیا لاړو دوکان به خرڅو. خو اوس الا الحمد ګورو، کسان ګورو چې څوک همت لري، څوک هغه خپل عزت لري چې نه غواړي چاته په څومره سختي پېره شي لاس ښکته کړي. نو داسې خل به انشاءالله مونږ پیدا کوو، په پښو به درو چې آینده کې د ټولنې بوج نه شي، آینده کې دې جوګه شي چې نورو خلکو سره مرسته وکړي. نو قمر بنسر سره همیش په دې کاروان کې یوځای شي، یو خدای چې دا بجاري صدقه کې هم در لای حساب. ها پیسې دې پوره وي، یو لک 15000 صحیح شو؟ ها نو الله دې خیر در کې شي. خو صحیح دی کنه؟ ان شاء الله. دا څنګه پنه بس راشه وګورئ دې اسناد ما ترکه. او اسناد ها خا فلحال لپاره دا نور خو نور مکتوبونه وي، نور څه نشته. دغه درې ورقې، دوه ورقې مکتوب ورسره، یو ورقې برګین پرچی. یا ربی کریمه ته خیر راځه. چالان شو اگر چیرې معلومیږي؟ بسم الله الرحمن الرحیم. ته څنګه کې دي؟ على كبير دار بچا کنه ورول چې ودنه وامه دلته دی غاډه سره به ودرې کو چې چیرته وار لکه به کنه ورور ته بسنګ وو راو به غواړو ان شاء الله دا شی برته تسلیم کو. دغه خوشاله احساس به مو ګوري چې څنګه خوشاله کیږي. سیدا او زبر ته سنگ هم از ما موبایل لا کده به ګل کما. السلام علیکم. وعلیکم السلام. خیر ور خیرت ده؟ شکر ده. تاسو چیرته؟ زه دلته را پوره کوم ځای کې؟ ها ګوره، هغه زرنج ځای څنګه چې ویډیو کړی هغه نه مخکې چې هغه پمپ دی پمپ خوا ته لږ راشه. صحیح ده، لږ کار مو در سره دی. راشه والکه خلیله. اورې اورې والکه، هغه خو دې ونه شو کنه زرنج ونه شوه. پیسې برابر نه شوې؟ خو زه به دې سړي ته لاس و پښې کېږدم که درته در کړي په قرض م کرا کړي، زه به انشاءالله قرض به ترې واخلم. ښځه ته راشه، دواړه به ورته وزر وکړو. صحیح ده؟ ښه راځي، بس چل به وکړو، زه به ورته ورکړو. صحیح ده؟ السلام علیکم. السلام علیکم. طاری صاحب جوړ خلیل څنګه؟ خیر بخیر سید دخله؟ خیرت به بخیر است. اغه سرن والا ته بلګ لاړ شو. ها ونه سنو ولې طاری صاحب؟ وای غدا په موږ څخه پیسې کمې ټولې کړې، تقریبا ټول 30000 روپیه. تاسو لکه کوشش وکړئ، مالک قرض وکړئ، قرض هم نه کوم. تاسو لکه کوشش وکړئ، ضمانت څوک ورکوي شي؟ زه څوک ضمانت ورکم؟ خو یو څوک ضمانت پیدا کړي، کلی ملک خو پیژنې سو. ها ها اغه ضمانت کوي و به کې ان شاء الله. ها ها هو بک هغه پیژنو کوي ضمانت کوي؟ هغه به ضمانت وکړي. نو کلی ملک د سټو کې؟ ها سم ضمانت وکړي او بس بیا به نورې پیسې ورته ورکړو. څنګه دی؟ صحیح ده، صحیح ده، صحیح ده. دغه دی خیر ساري صاحب، مننه. ضمانت ممانت ته ضرورت لشته وروره. بسم الله کا.
بسم الله کا کینا کور ابا کینا خیر اوس لگے وټ روا چلا نو ما خو لگے زرا غر غر ک څنګه ده بيخي سم خسته خسته ده په نصیب کې امين خیر اوس چا چې مرسته کړی هغه ته دعا کوي هغه نم ډیره مننه کاغذونه څه شو استاد مونږ ته دا کاغذونه راوړل راته مونږ ته تسلیم ک ډیره مننه ډیره مننه خدای دې اچ ته بوس الله و من زړه ارمان دي پوره سي بيخي خو اوس به یو کار بدای واده بدا کې چې د ډیرو غوندې سه نه چې بیر ته خرص کې ګورم با هغه خلکو سره ډیر کلک ورانه ده دا کار به نه کوم په زندگی کې دا کار ها هغه خلکو سره وزما سخت ورانه بیا راځم ورپسې ما شومان ته خپل رزق په حلال وي سم دا کم ده دا کم ده او انا او افرین دا خبر ده الله دې کامیاب لره خدای دې هغه خلکو نه مونږ نه ایسه امين ګور یو زینو زه بعضی خلکو سره دا کومه کومره سمن کوو خو په شرط پیدا وی کنه چې انده کې هغه ځان ته اټکی نه ټایپ ان شاء الله خبر به مخلي هم څه به نه پری خبر دی اخرو نمبر دې شته دی بیا در زوم در څنګه راز را سه صحیح را خپل اتلی شي خو الله خوشاله لره خدای دې تاسو ما جوړ در کې دا چا چې زحمت خلې دا دین ډیره مننه کنه چا چې دا ما سره دا مرسته کړې دنم ډیره مننه کوم او خدای تعالی دې اشته بوز امين هشته او عمل دې نه دیو کې خدای دې نیک صالح او اولادونه ورکی دا اولادونه نه دواګان هم دومره بس دي چې چا مرسته کړي باوري هم دی او هغه څنګه هغه دی مؤمن مسلمان زړه لاس تر وړل کنه حاجی اکبر دی نو الله دې موږ تاسو ټول ناراضي شي خدای دې دومره راکا ورور ده دا راکا تا دې اسناد بیخی خیر مننه بیخی خیر اوس نو ان شاء الله زمنګ به کوشش همکاري دای چې خمر بنسټ مخکې مهم ویلې چې من خپل وطنوال په خو درو دا د سخوند کې د پټخانه چې ټک ټک کې نو خپل وطنوال وطنوال ان شاء الله په خو درو در سو پر دې دې جوګشي څنګه نور سره ملستو کې یو کار بدا کې ښه کله کله خل و سره به کومک کا چې په کوم ورځ پیسې زیاتې وګټلې ښه یو بل مسكين غریب ته کوم دا د ما وعده ده چې زه خدای تعالی خپل بچانو ته ورسول نو د نور تم رسیدګي به وکړي شکه دي بریالي اوسې دوستانو نور د خلیل غون نور رونه هم منتظر دي دا غیبه هم ان شاء الله په خو درو موږ تاسو سره به یو ځای کیږو در سو پورې دا خلق خدای مقربل ورځ ته احتیاج چې خلق ته لاسونی سیدا او اخر کې خبره بل پات شو زمي لپاره هم غواړو خوراکي مواد ورکو کمپاین بیا هم د تیر پسور شروع ده اوس افغانې لکه پورته شوی ده نو د امریکایي ډالر په حساب سل ډالر زمونږ یو پیکیج ده سکل بیا هم نن نسولاتو کې به ان شاء الله مونږ خوراکي مواد توزی کو تاسو غواړي په دغه سختو شرایطو کې چون جمع کې افغانستان کې اکثره ولایتونه یخ وي کار نه وي نو غریبان بیا ناست وي کنه مونږ تاسو ته راځي سکل بیا هم هغه خل په تمه پرې نه دو واتس اپ نمبر یې انلاین ورستلو لپاره لینکونه فیسبوک کې ډونیشن بټن هر سم په اختیار کې دي ان شاء الله بهانه نه پات کیږي راځي دی وطن سره اوسو کو دی اوسو کاله ودان افغانستان په هله لکه دا څنګه نن خوشاله ده خدای تاسو خوشاله آرام خدای پامن تزه روان شو وسله خیره